अस्सलाम वालेकुम नन موږ ډیسکس کوو سنټریپیټل فورس او سنټریفیوګل فورس. ټیک شو ډیر سونس. نو سنټریپیټل فورس ته وایي نو ټول نه پهله به ډیفینیشن لیکو چې دا سه فورس a force which compels a body to move in a circular path. ٹھیک شو ډیر سونس. سنټریپیټل فورس یو داسې فورس دی چې هغه تاسو سره یو باډي څه کوي کمپل کوي مجبوری یې چې ته بس کې باډي ټو موو ان ا سرکولر پاث چې ته په سرکولر پاث کې څه کې موو کې. ټیک شو ډیر سونس. یو داسې فورس چې هغه تاسو سره یو مووینګ باډي څه کوي هغه په سرکل کې پتاوېدو باندې مجبوري. نو دا په سرکل کې چې پتاوېدو باندې یو باډي مجبوريږي دا د څه د وجې نه مجبوريږي؟ دا د یو فورس د وجې نه مجبوريږي او دغه فورس ته موږ وایو سنټریپیټل فورس. ټیک شو. نو ګوره ډایګرامیټیکلی به موږ ډیسکس کو. ګوره فار ایگزامپل دا ما سره چې کوم نه شي یو باډي شو او د دا سره په سرکولر پات کې څه کېږي تاوېږي. اوس ګوره مونږ که فار ایگزامپل تاسو ګورئ ځان سره ښه تاسو پریکټیکلی کولی شئ تاسو چې کوم دی یو تار پسې چې کوم دی څه ماس اټیچ کړي او هغه داسې تاووئ. ټیک شوه. په سرکولر پات کې هغه موو کوئ. نو ګوره هغه چې کله ته مطلب پرېږدي که نه یو سټریټ لاین کې څه کوي موو کوي. د دې مطلب دا شو چې دا تا سره که دا باډي وګورې که دا زه دې پوینټ باندې پرېږدم نو دی په دې ډایرکشن کې څه کېږي هغه موو کوي داسې سیده به ځي. دغه رنګ ګوره که فار ایگزامپل د دې پوینټ نه دې پوینټ ته راغو نو دې پوینټ باندې چې کوم دی په دې که دې پرېږدم نو دی په دې ډایرکشن کې موو کوي. صحیح ده. نو دغه رنګ مطلب په هر پوینټ باندې که ته دې پرېږدي نو یې سټریټ لاین کې موو کوي. د دې مطلب دا شو چې دا باډي چې کوم دی په دې سرکل کې ولې تاوېږي نو ګوره په دې باندې یو فورس لګي ټوورډز د سنټر اف ا سرکولر پاث. ټیک شوه. ګوره دا باډي چې دلته کې راورسېدو نو دا سرکولر پاث مطلب تا چې کوم دا باډي سره پورې تړلی دی نو ګوره ته په هر پوینټ باندې دې باندې سنټر طرف ته څه لګي یو فورس لګي. نو دغه فورس د وجې نه دا باډي څه کي په سرکل کې په تاوېدو باندې مجبوري. ګوره که دا باډي دلته راورسېدو که نه نو دلته کې دی هسې مثال د سرکل نه بهر ځان وباسي چې یاره زه بهر وځم او دا سنټریپیټل فورس چې کوم پته لګي ټوورډ د سنټر اف ا سرکل سنټر طرف ته پته لګي. صحیح ده که نه ځان طرف ته داسې. صحیح ده. دغه فورس د وجې نه ګوره دا باډي ته نه بځي سرکل نه بنوځي نو ته پې فورس لګي هغه سرکل کې راتاو شي چې راتاو شي دلته راورسي بیا دې وتو کوشش کوي بیا پې ته دلته کې بیا فورس لګي. صحیح ده. نو مطلب په هر پوینټ باندې د باندې ته څه لګي سنټریپیټل فورس پې لګي نو دی چې بیا پې ته فورس لګي دی بیا سرکل کې دلته کې راتاو شي چې راتاو شي دلته فار ایگزامپل راورسېدو دلته دی بیا کوشش کوي چې زه څه وکړم زه سټریټ لاړ شم خو دلته به بیا چې کوم دی ته فورس ولګي سنټریپیټل فورس سرکل کې په تاوېدو باندې مجبوره کوي. نو سنټریپیټل فورس یو داسې فورس دی چې هغه یو باډي په سرکولر پاث کې په تاوېدو باندې څه کوي مجبوري. داسې قسمه فورس ته موږ څه وایو سنټریپیټل فورس ورته وایو. ټیک شو. او ګوره تاسو ته ما تېر لیکچر کې یو خبره کړې وه چې د سنټریفیټل فورس د وجې نه تا سره په یو باډي کې څه پیدا کېږي سنټریپیټل اکسلریشن پیدا کېږي. څنګه ګوره ورته که ته ګورې نو دلته کې دا باډي ګوره سټریټ ځي او د سنټریپیټل فورس د وجې نه دا باډي راتاو شو دلته کې بیا تا سره د دې ډایرکشن سټریټ دی بیا چې کوم دی د سنټریپیټل فورس د وجې نه دی بیا په سرکل کې راتاو شو نو ګوره د دې سنټریپیټل فورس د وجې نه دا باډي چې کوم دی په سرکل کې څه کېږي راتاوېدو باندې مجبورېږي. مطلب بار بار د دې سنټریپیټل فورس د وجې نه د دې باډي چې کوم ډایرکشن دی هغې کې څه راځي چینج راځي او چینج ان ډایرکشن ته موږ څه وایو چینج ان ویلاسټي ورته وایو او چینج ان ویلاسټي پر یونټ ټایم ته موږ څه وایو سنټریپیټل اکسلریشن ورته وایو. ټیک شو. ډېر سون چې کله یو باډي په سرکولر پاث کې موو کوي نو ځکه موږ هلته لیکلی وو چې تا سره د سنټریپیټل فورس د وجې نه چې تا سره په یو باډي کې کوم اکسلریشن پیدا کېږي هغې ته موږ څه وایو سنټریپیټل اکسلریشن ورته وایو. ټیک شو. ډېر سون. دغه رنګ دا موږ سره چې یو فورس دی سنټریپیټل فورس دی که نه نو د فورس یونټ موږ سره څه دی نیوټن دی. خاص څه شی دی نیوټن. ټیک شو. ډېر سون. یونټ به څه وي نیوټن به وي. دغه رنګ ډینوټ کو به رسنه نو ډینوټډ بای اف سی. صحیح ده. سنټریپیټل فورس. دغه رنګ دا کومه کوانټټي ده نو دا موږ سره د ویکټر کوانټټي ده. څه کومه کوانټټي ده ویکټر کوانټټي ده. ولې ځکه چې تا سره د سنټریپیټل فورس چې کوم ډایرکشن دی دا ټوورډز د سنټر دی. ټیک شو که نه نو ګوره یو نون ډایرکشن دی نو ځکه موږ سره دا ویکټر کوانټټي شو. صحیح ده. فارموله به سره راځي نو فارموله د سنټریپیټل فورس چې کومه فارموله ده نو هغه موږ ورته ولیکو چې فرام نیوټن سیکنډ لا. صحیح ده. نیوټن سیکنډ لا چې کوم مونږ ویلې وه اف
is equal to ma دا موږ ویلې وکنه مو ویلې. اوس کچری تاسو سره یو باډي چې کوم دی په سرکولر پات کې موف کوي دې مطلب دا شو تاسو سره په دغه دوران کې چې کوم فورس دی نو هغه سنټریپیټل فورس دی اف سی شو صحیح ده. او دغه رنګ ماس خو تاسو سره هم کانسټنټ دی هغه په مطلب په سرکولر پات کې موشن کې او که سټریټ موشن کې ماس خو ماس دی. دغه رنګ چې کله یو باډي په سرکولر پات کې موشن کوي په دغه دوران کې چې کوم اکسلریشن دی هغه ته موږ وایو سنټریپیټل اکسلریشن ورته وایو. ټیک شو ډیر سونه. اوس ګوره نو که زه د سنټریپیټل اکسلریشن چې کومه ویلیو ده چې کومه موږ سره دا یو ویلیو وي centripetal acceleration is equal to minus v square divided by r. نو که دا زه راوالم او په دې اکویشن کې پټ کوم دی له وزور کوم اکویشن نمبر 1 نو که په دې کې زه پټ کوم سره براشي fc is equal to m براشي او د ac په ځای براشي minus v square divided by r. نو که دا غواړم زه خپلو کې منټیپلای کوم نو دې نه به ما سره راشي fc is equal to minus mv square divided by r براشي. ټیک شو. نو دا موږ سره راغو سنټریپیټل فورس فارمولا. په دې فارمولا باندې موږ د یو باډي سنټریپیټل فورس هغه معلومول شو. ماینس ولې دی؟ ماینس ځکه دی چې تاسو سره دا باډي چې کوم دی دا غواړي زه آوټورډ لاړ شم او په دې باندې فورس موږ انورډ لګو. نو دا تما سنټریپیټل اکسلریشن کې دا ویلو او اوس هم درته وایم چې دا ماینس صرف موږ سره د ډایرکشن لپاره دی چې دا سنټریپیټل فورس دا د آبجیکټ د موشن اپوزیټ ډایرکشن کې اپلای کیږي صحیح ده. نو د آبجیکټ چې کوم موشن کوي دا غواړي چې سټریټ مطلب اوی فرام د سرکل موشن وکم او موږ په سنټریپیټل فورس لګو ټورډ د سنټر نو الټا شو صحیح ده. نو ځکه موږ وایو چې تاسو سره د ماینس شو کوي دا موږ د صرف شو کوي چې سنټریپیټل فورس تاسو سره ټورډز د سنټر دی صحیح ده. ها اوس راځو سنټریفیوګل فورس ته. سنټریفیوګل فورس څه ته وایي؟ نو ګوره د سنټریپیټل فورس الټا چې کوم دی دا سنټریفیوګل فورس دی صحیح ده. نو د دې په پهله ډیفینیشن ولیکو چې تاسو سره a force which compels a body to move away from a circular path. ٹھیک شو. ګوره دا یو الټا خبره شوه. پای کې موږ ویلو چې تاسو سره یو باډي یو داسې فورس چې هغه یو باډي مجبوري چې دا په څه کې ټو موو ان سرکولر پات او په سرکولر پات کې موو کې. او سنټریفیوګل فورس څه شی دی؟ داسې فورس چې هغه یو باډي څه کوي کمپل کوي مجبوري یې چې ته به څه کوې ته به اوی فرام د سرکولر پات موو کې مطلب د سرکولر پات نه به ته بهر وځي. داسې قسمه فورس موږ څه وایو؟ سنټریفیوګل فورس ورته وایو. په ډایګرام کې پهله ډیسکس کو. ګوره دا ما سره یو باډي شو او د په سرکولر پات کې څه کوي موو کوي. ټیک شو. چې په سرکولر پات کې موو کوي نو ګوره د دې سرکولر پات کې چې کله موو کوي نو په سرکولر پات کې مجبورولو دپاره په د باندې څه لګي؟ یو فورس لګي چې هغه فورس ته موږ څه وایو؟ سنټریپیټل فورس ورته وایو. او دغه سنټریپیټل فورس څه وي؟ دا ټورډ د سنټر آف سرکولر پات وي. ټیک شو. اوس ګوره دا د سنټریپیټل فورس د وجې نه دا باډي غواړي چې زه په سرکولر پات کې تو شم او دې باندې یو بل فورس لګي چې هغه فورس تا سره څه کار کوي؟ دې ته وایي سنټریفیوګل فورس اف آر ورته موږ وایو. نو سنټریفیوګل فورس کار څه دی؟ دې دا باډي مجبوري چې ته څه وکړه ته د سرکل نه بهر وځه اوی فرام د سرکولر پات ته څه وکړه موو کا. یا دیم بله خبره هم داسې کولی شي چې سنټریفیوګل فورس څه شی دا موږ سره د سنټریپیټل فورس ریاکشن دی. مونږ ویلو اکارډینګ ټو نیوټن دا چې کله یو اکشن کیږي په دې باندې په دې آبجیکټ باندې زه اکشن کوم کنه ځان طرف ته راکاږم سنټریپیټل فورس پې لګي نو په ریاکشن کې په دې باندې څه کیږي؟ یو اپوزیټ یو بل فورس لګي چې هغه فورس ته موږ څه وایو؟ سنټریفیوګل فورس. دا داسې هم لیکلی شي چې سنټریفیوګل فورس دا موږ سره څه شی دی؟ دا موږ سره دی ریاکشن آف سنټریپیټل فورس صحیح ده. سنټریفیوګل فورس دا موږ سره د سنټریپیټل فورس څه شی دی؟ ریاکشن دی. په خبره باندې پوه شئ. نو دې ته وایي سنټریفیوګل فورس. نو ګوره د سنټریپیټل فورس الټا کار چې څوک کوي هغې ته وایي سنټریفیوګل فورس. نو دغه رنګ ګوره موږ وویل چې سنټریفیوګل فورس دا هم موږ سره یو فورس دی. نو دغه رنګ د دې یونټ په تا سره څه وي؟ نیوټن به وي. ټیک شوه. ډینوټ کو به درسه نه. نو ډینوټېډ دلته به کیپیټل این ولیکي صحیح ده. ډینوټېډ بای اف آر صحیح ده. سنټریفیوګل فورس دا رنګ ګوره سنټریفیوګل فورس کومه کوانټټي ده؟ نو سنټریفیوګل فورس هم تاسو سره یو ویکټر کوانټټي ده. ولې؟ ځکه چې د ډایرکشن موږ سره ناون دی کم طرف ته دی؟ اوی فرام د سنټر اف سرکولر پات صحیح ده. مطلب د سرکولر پات نه د دې ډایرکشن هغه اوی دی. دغه رنګ د دې فارمولا به څنګه راشي؟ د دې فارمولا به موږ سره راشي اف آر
is equal to دا ماغه خبره ده mv square divided by r خو دلته سره ماینس نه لیکم ځکه چې مونږ ویلي دي چې په سنټریفیوټل فورس کې ماینس څه شي دا ټوورډ د سنټر اف ا سرکل دی صحیح دی سرکولر پات دی نو چې دې سره ماینس نه مطلب دا چې دا د سنټریفیوټل فورس الټه شو کنه چې دا په یو ډایرکشن کې سنټریفیوټل فورس وي نو دا پلس دا وتا سره د سنټریفیوټل فورس په اپوزټ ډایرکشن کې وي نو ځکه مونږ لیکو چې fr is equal to mv square divided by r دا رنګ اوس یو بل خبره ده کوم مونږ وایو چې د سنټریفیوټل فورس کوم یونټ دی نو هغه سره نیوټن دی او د سنټریفیوګل فورس یونټ هم سره نیوټن دی صحیح ده نو دا روباسن تاسو ته چې د دې فارمولې نه موږ سره د نیوټن څنګه راوځي ټیک شو نو لږ به ورته لیکو د سنټریفیوګل فورس هم سره برابر دی mv square divided by r ورکه د دې زرو باسم او د دې روباسم یو خبره ده صحیح ده ګوره د ماس یونټ څه شی هم سره kg دی صحیح ده د ویلاسټي یونټ څه شی هم سره میټر پر سیکنډ دی خو د پاسه به سکوير دی نو سکوير مو لګولو ډیوایډ بای r ریډیوس ریډیوس یونټ څه شی دی میټر دی ټیک شو نو سنټریفیوګل فورس هم سره راشي ور کیلوګرام په خپل ځای راغو صحیح ده او دا رنګ ور سکوير په میټر هم دی نو میټر سکوير راغو په سیکنډ هم سکوير دی نو سیکنډ سکوير راغو ډیوایډ بای میټر نو یو میټر به دې سره کټ شي نو تاسو سره بس پاتې شي تاسو سره به پاتې شي کیلوګرام او ور یو میټر پاتې شي او پر سیکنډ سکوير پاتې شي او کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکوير د څه ما نیوټن ورته ما ټیک شو نو ځکه موږ وایو چې سنټریپیټل فورس ته او سنټریفیوګل فورس ته د دوه چې کوم یونټ ته هغه سره څه دی نیوټن دی ټیک شو ډیر سونس نو که تاسو ته په دې کې څه قسمه مسله می تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ واچ کوئ چې تاسو را روان لیکچر کې به اس قسمه مسله نه وي نو ځان ډیر خیال ساتئ الله حافظ